بسم الله الرحمن راځو پیسټ سپیشل ته. پیسټ سپیشل کې څه دي؟ اوس فار ایگزامپل دغه کې ما څه نومونه ولیکل. علي نیم پوسټ سیلري، همداشان دا زموږ سره نیم شول، دا یې زموږ سره پوسټونه شول او دا یې سیلري شوه زموږ سره. ټیک شو. همداشان یو بل فیلډ هم سیوا کړو کمیشن په نوم باندې. دا زموږ سره کمیشن شي. صحیح ده. راځو په دې کې څه کوو؟ څه فارمیټ هم کوو. دا ما سلیکټ کړو، دا مې څنګه کړو؟ بورډ مې کړل. همداشان دې ځای کې نه مې ویله کلر هم اپلای کړو. کاپي دلته کې راځم، وته یم ایډیټ پیسټ سپیشل آل دا څه چې ما لیکلي دا ټول دې ځای کې پیسټ کا. اوکې دا ګوره هغه چې څنګه دی هغې په شکل باندې ټول پیسټ شوي. که نه داسې نه غواړئ پیسټ سپیشل فارمولا، ښه فارمولا سره پر استعمالیږي. اوس فار ایگزامپل دا ما جمع کړل autosum انټر. زه ته یم دا چې کومه فارموله په دې اپلای شوې ده هغه هم په دې باندې اپلای کا. نو دلته ودرېږه کاپي او دلته کې ودرېږه، بیا راشه وته چې پیسټ سپیشل فارمولاز. اوکې دا ګوره دا هم جمع شول او هغه هم جمع شول. په دې باندې پوه شولئ؟ ښه بیا راځو پیسټ سپیشل کې بل څه دي؟ ویلیو. ښه زه دا ټول سره کوم ته په دې کې ویلیو کومه ده کاپي، چې کومه ویلیو ده هغه ونه را پیسټ کا. پیسټ سپیشل ویلیو. اوکې دا ګوره صرف ویلیو ترې راواخیست، هغه فارمیټ او بورډ ایټالیک هر څه یې پرېښودل. ښه بیا راځو ورته وایو چې پیسټ سپیشل فارمیټ، صرف فارمیټ راواله، نور څه مه راخله. فارمیټ اوکې صرف فارمیټ رالی. همداشان بیا راځو پیسټ سپیشل کامنټس. اوس فار ایگزامپل په دې کې ما څه کامنټس ولیکل. انسرټ کامنټ. همداشان په دې کې مې کامنټس ولیکو. ایډیټ انسرټ کامنټ، انسرټ کامنټ. داسې کامنټس زیات ما ولیکل. زه ورته یم چې په دې لیکلو کې ما څومره کامنټس لیکلي هغه کامنټس ونه صرف راواله او پیسټ یې کا. ایډیټ پیسټ سپیشل کامنټس. اوکې ګوره هغه کامنټس یې ولې راواخیستل، نور هر څه یې پرېښودل. ګوره پوه شولئ په دې باندې؟ ښه همداشان بیا راځو پیسټ سپیشل کې ورته وایو چې ویلیډیشن. ویلیډیشن څه دپاره استعمالیږي؟ اوس فار ایگزامپل دې کې دا ځای ما سلیکټ کړو، راځم په ډیټا کې ورته ویم ویلیډیشن هول نمبر بټوین دغه کوم ځای چې ته ما سلیکټ کړی دی دا ځای په دې ځای کې به د 100 نه کم نه منې او د 200 نه به سیوا نه منې. ټیک شو. اوکې وشو. اوس فار ایگزامپل دې ځای باندې چې ما کم خبره وکړه زه چې دا زه اوس په بل ځای باندې مې اپلای کولی شم. ټیک شو. لکه څنګه زه راځم کاپي، سوري کاپي نه مخکې راځو دلته کې. اوس ګورې زه کې زه لیکم 100 102 او همداشان 300. ګوره ټول مني، خو که دلته کې ورته دا کار کوم 100 200 څه نه وایي 201 210 نه مني. ګوره ولې چې موږ ورته ویلو چې دې ویلو 100 او 200 نه به سیوا نه منې. نو راځو دا سلیکټ کوو، ورته یم چې د دې ځای کې کم حیثیت دی باید دا په دې کې م را پیدا شي په دې ځای کې. نو راشه دا کاپي کا، ایډیټ پیسټ سپیشل او ورته وایي چې ویلیډیشن. اوکې اوس ګوره دغه ویلیو به مخکې هلته کار کوه، اوس به هلته هم کار نه کوي. 100 همداشان ورته یم چې 200 همداشان ورته لیکم چې 88 نه مني. ګوره هغه ځای کې چې کوم کار ویلیډیشن په موږ اپلای کړی هغه اوس دلته مې اپلای شو، دې ځای کې هم نه کېږي. په نور
ټیبل کې چې هر څه کې کېږي به دې کې ګوره دې ځای کې باندې موږ اپلای کړی و پوه شولې په دې باندې ښه همدا شان بیا راځو په پیسټ سپیشل ښه اوس فار ایگزامپل په دې باندې ما څه وکړل بارډر یې مې په اپلای کړی بارډر اوکې راځو په کاپي edit paste special وتم all except border اوکې ګوره all except border مطلب دا دی چې دا بس څه کوي همدا شان بارډر ماډر به نه رالي او باقي پاتې چې کوم ټیکس دی کامنټس دا ټول به راواخلي زموږ سره ګوره کنټرول زیډ زه داسې نه غواړم بیا راځو وته یم چې پیسټ سپیشل څه وکړه کالم ویټ یا اوکې کالم ویټ ته راځو ها اوس فار ایگزامپل دې کې ما یو کالم داسې سیوا کو زه ته دې کالم سایز چې څومره سیوا شو باید دا نیم هم دومره سیوا شي نو په دې کالم کې به ودرېږي کاپي به کې کاپي دغه نیم کې به بیا ودرېږي ایډیټ ته به راشي پیسټ سپیشل کالم ویټ اوکې ګوره بالکل دواړه سیم ټو سیم راغله ښه اوس فار ایگزامپل زه ته چې نه باید د دې کمیشن دا کالم چې څومره دی باید دا نور دواړه هم دې عمره کې شي صحیح ده نو دلته به دا راشي دا به کاپي کې دلته کې به ودرېږي همدا شان شیپ نیسه چې یو ځل نه کې دا مسره ونیسه ایډیټ پیسټ سپیشل او ورته ووایي چې کالم ویټ اوکې ټول هغه یو سایز کې شول واپس په دې باندې پوه شولئ ښه همدا شان بیا راځو بل دی زموږ سره ملټیپلای ډیوایډ ایډ سبټریک ښه اوس فار ایگزامپل دلته کې زه ولاړ یم ورته یم چې ایکول 200 ایډیټ پیسټ سپیشل سوري یو منټ ښه دا سل دي زما سره ښه دا ځای ما سلیکټ کو کاپي می کو ایډیټ راځم ورته یم چې پیسټ سپیشل سیو وکړه ایډ یې کوه سره اوکې کاپي کاپي د چا سره ایډ کړه د دې سره ایډیټ پیسټ سپیشل اول څه کوه سره ایډ جمع یې کوه سره دغه سل چې کوم دي دا د دې کمیشن د ټولو کسانو سره جمع کوه کې ګوره دغه سل چې کوم د ټولو سره جمع شو زه ورته یم چې نه دا ماینس کول پکار دي کاپي سلیکټ یې کړه ایډیټ پیسټ سپیشل ښه ورته ووایي چې سبټریک منفي کړه اوکې د دې ټول نه سل ماینس کړه ګوره هغه واپس خپله ویلیو پاتې شوله او که چېرته د بیله ویلیو لیکلي چې د دوی نه 10 روپۍ کټ کړه دې ځای کې باندې موږ ویلیډیشن اپلای کړی ګوره اوس کار نه کوي ښه 10 زه ته یم چې دا 10 راواله کاپي ماینس یې کړه د چا نه د دوی نه ایډیټ پیسټ سپیشل سبټریک اوکې ګوره 10 روپۍ د ټولو سره کمې شولې دا شان زه یم چې نه دوی ته داسې چل وکړه چې دا 10 روپۍ نه دي د دې له په د دوی په دې کمیشن کې زر ورکړه چې هر 100 روپۍ راللې پیسټ سپیشل او ملټیپلای ضرب یې کړه اوکې ګوره ضرب یې وله ورکړه پکې پوه شولې پې ها زه ورته یم چې داسې چل وکړه چې د دوی دا څونه کمیشن چې دی دا په 10 باندې ډیوایډ کړه یا په 30 باندې ډیوایډ کړه چې د میاشتې دوی 100 راځي کاپي څه پې ډیوایډ کړم دا ټول ایډیټ پیسټ سپیشل او ورته ووایي چې ډیوایډ اوکې دا چې ډیوایډ شي په 30 باندې نو هر یو کس ته به د ورځې 10 شپږ شل دونه پیسې رسیږي پوه شولې په دې باندې ښه بل زموږ سره څه شی دی دا کاپي کوم راځم ایډیټ کې ورته وایم چې پیسټ سپیشل ښه پیسټ سپیشل کې څه دی سکی بلینک او ټرانسپوز دې باندې څه کېږي اوس فار ایگزامپل دا لیکل ما وکړل زه ته یم چې دا اوس په کالمونو کې لیکل شي زه یم باید دا رو ته چینج شي سوري روګانو کې لیکل شي دي کالمونو ته چینج کا کاپي په کوم ځای کې دلته کې ایډیټ پیسټ سپیشل او ورته ووایي چې ټرانسپوز اوکې دا ګوره نیم پوسټ لري هغې ته ګوره نیم پوسټ لري هغسې دی پوه شولې په دې باندې همدا شان دا کالم دی ته وایي چې دا رو ته چینج کړه کاپي ایډیټ
फेस्ट स्पेशल ट्रांसपोज ओके پوښ لې په دې باندې ها بل دی زموږ سره فیسټ لینګ فیسټ لینګ باندې څه کېږي اوس فار ایگزامپل دا ټول ټیبل ما کاپي کو او د ځای کې مې فیسټ کو دلته مې فیسټ کو فیسټ سپیشل او ورته وایم چې فیسټ لینګ ټیک شو ټول ټیبل زما سره رالو اوس چې زه کله په دې ټیبل کې چینجز کوم په دې بل ټیبل کې به اټومیټیک پخپله کېږي ګوره شل دلته هم دي شل دلته هم دي سیم چې نه دا خو 40 دي نه هلته به اټومیټیک 40 کېږي که دلته چینجز کوو دا خو 500 دي 500 دا د ځای کې 500 شو ګوره څوک دی دا 53 د دې هم 500 شي ګوره پوه شولې په دې باندې ګوره زه دلته نیم چینج کوم مثال دا دی علي ولې صحیح راغلی مثال د دې پیسې شوې زموږ سره 3000 کم دی پوه شولې په دې باندې بس دغه طریقې ده اوس د اپس کې صحیح راغلی کاپي او همدا شان زه راځم دې ځای کې فیسټ کا ایډیټ فیسټ سپیشل کې فیسټ لینګ ټیک شو اوس ګوره مثال د دې لس دی زه وایم چې دا څو دی نو 30 دی دا مثال اولنی کا سو دی سل دی باید 200 شي سیلری اټومیټیک 200 کی پوښ لې په دې باندې دا زموږ سره فیس سپیشل کې کار